भैया जानवर तो खरीदने हमारी बस की बात नहीं, तो ऐसा करते हैं भागते हैं। हेलो भाई साहब, क्या हाल है? ठीक है, इस जानवर की क्या कीमत है? 2,30,000 रुपये। 2,30,000 रुपये? ये तो बहुत महंगा भैया। भाई जान क्या करे, हम तो देहाती लोग है और इसमें तो इतना पैसा है भी नहीं, हमारा 10-5,000 रुपये है इस पे। आपने मुझे पहचाना मैं कौन हूँ? मैंने तो नहीं पहचाना भाई जान। अगर मैं आपको इसका 1.5 लाख रुपये दूँ तो आप दोगे? नहीं जी, 1.5 लाख भी नहीं होता जी। जानवर काफी मस्त लग रहा है। मस्त क्या, इंडियन फिल्में देखता है आपका जानवर है? जी भी बहुत मस्त है। फिल्में दिखाते हो इसको? इस पे हमने खाना शिकारने की लाया ना, इसीलिए ये मस्त है। ठीक है ठीक। अस्सलाम वालेकुम, नन दम ट पे मेले के दा वक्त मौजूद है मां तासु तबनन खाई उपहार कल का खलक को छे कुर्बानी की हुई कि सारी ग्रैंड कारजान दी नन बताता सुत खैम कि सारी ग्रैंड कारजान दी राजे जमु सरो। السلام عليكم دا سرور خو را دل ستیا و منو کی اخری د دینه کم نه چ اخری جو پاتیا به ورګم کړه دې دې سرور رټ سره دې 4.5 4.5 لا چی خپه کوشي دا غنه کم نه تاسو برا تخپل خبره کوی تاسو اخری د دینه کم نه پسو بوشي اخری دې کم نه 4 نه کم نه Ajunge da pasule. Pachatar. Da va pachatar de, ha? De la Gradejo acá. Asfaya. Da va pinzau ia zoru pe ele. Ah. De sanat de dosta. Nim la ke. Ci munasib khabar e, khiri rate pe sai. Tas va yar ma khot nim la. Tu munasib la ke bilkul ke rate kam nahi. زبا تسوي من ما هو تيوني مي تخبر خبره كورو لا بولا ريتي خود هيك انا يرا دينا بي كم نور بي خود دو جوڑا خيرو و جوڑا خي بي سو نا كم نور ان زبا يدل كم نور كم مطلب 140 سمبر كي يا خيري دينا بو روپي كم دي سي في كنا سارويرا سكا ليدر كران ني दादा जी सर्विस रेट थे 1.35 चदा खर्च रेट ही जी मुनासिब रेट ही जी बिल्कुल टक पे की नहीं 1.25 दे दे कट सो रेट थे दोस्त दे 65000 रुपए 65000 दा पसो दे पसो दे 1,60,000 1,60,000 نو پدی والی بس دا ویم کنه جی چې لکه یې ملک دا نور شي نگرانی کی کنه الته چې ته بوس ته وګوره ته لکه نور ته مواته ته وګوره کنه دا غسر دا سورو سرم لکه دا غس ته گرانی کی چې وړو ته وګوره ته لکه دیس نور د خوراک شینه ته وګوره لکه بوسو چوکر ته چوکر باول پسو وس پسو دی لکه دیس ته بوسو ته اول پبن پسو راتلو وس من پسو دی چې پدی اقلم دا غو کې دا غتغ شینه بس گرانی کی کنه نو پدی اقلم دا سورو ډیر زیات گرانی نو زما په خیال چې چا ځان سروي هغه ستو هغه بوس ایسه کوي او چا چې ایسه کوله جو هغه بوس د ایسې نه موزي ځکه چې دا خو ثواب کار دی خلک وایي چې ما ډیر روپې ولا بالکل جی بالکل نه سبا ولا کوي نه بالکل جی دا یو ایشو نه کنه بالکل جی دا راتوي چې تیر شي قربانیانو په نسبت اوسنۍ قربانی کې دا غسل خرڅې دل ډیر کمای سره نه کیږي لکه سوداګر ډیر په کمای سره موږ وینو چې کیږي لکه کمې چې په تیر شي قربانی کې په کمې سوداګانی کې نو آل تصاوری د خپل حد لګرن دي کنه نو ار سره دا کوشش کوي کنه زن اختر شپې ته بغډیر دن صبر کوي چې لکه لګ ډیر ډیسکاونټ پکې وشي موږ سره په گزاره وشي کنه او چا سره په تړلو ځای نه نور چې سو قرباني کوي نو او لکه حالات پسیم دي چې لکه دار سره لکه به وسیدا منګای ده کنه نو په دغه وجه ار سره کوشش کوي چې ماته لکه شیخ پرې وته پیسې خیر یو شیز لنی چې سره ولا کوي کنه بالکل زیاده کور نور ضرورت شي نو ډیر زیاتی بالکل خلک لاړ شو د اختر په اخر نو ورځو کې لکه یا اخر نه شپې ته خبرو بسي ساری وته یا ډیر ارزان شي یو ته ډیر ګران شي کنه بالکل زیاده اکثر به کې داسي موشي چې یاره ساروی شارټ شي او بیا ته ملوي کې نو د اختر په سار په فکر دی او ساروی ګوري او بیا ګران ورزان تم نه ګوري خو اخلي نو دغه زمونږ د خپل خلکو په خپل کمزوري ده چې بالکل لا قرباني خو مونږ کم کو کنه نو بیا پکې لکه دسي 0-2000 روپو ته نه ګورو کوشش دا وکړو چې لکه مونږ د اختر نه مخکې ځنه سابري والو
ولې چې بیا منډې تللې بیا د هغه زر واشي موږ په دوه زر اړو نو هغې نه ښه خبره دا ده چې ځان له پټیم باندې سوري غم وکړو هغه خلکو له څه پیغام ورکوي کوم خلک چې د دې اختر شپې ته ځان ساتي او وایي چې ما دا بسنه هغه خلکو ته زما دا میسج دی چې لکه اوس د اختر نه تله اوس هم ورځې شته چې ځان له په دې ورځو کې غم وکړي که چېرته زی ورکړ نه د یار دوست کړی دی وتړي خو چې بیا د زرو شی په دوه زر اړي نو ښه دانه چې ځنه یو هفته مخکې بوځي نو ډېره ښه خبره به دلی ډېر خلک په دې سوچ دی چې د اختر شپې له به دا څاروي موږ ته ارزان چې موږ به ارزان وایو نه جي نه دا ټول څاروي چې دي که نه صرف بېپاریان به ارزان کړي نور کوم دا څاروي چې کوم خلک ساتي که نه نو دوی په کور کې پرېږدي خو لکه بیا خرڅوي نه ارزانې بیا نه ورکوي ولې چې هغوی خاص هم ساتي څاروي که نه نو هر حال هغوی چې لا ځان نه به وساتو نو کو بیا لګ ورسته به خرڅ کو خو خرڅه نه ارزان نه دغه کوي او دې ازر مجلس کې خو زیات به پاریان یو زیات په دې سی غستون کې به میګا نه بالکل ډیر دی بیا یو مې سه جوړی چې را د خطر شپې ته ځان مسره د مخ کې نه بالکل بالکل جی بالکل بالکل وای دا کال وسر موږ دا سړی خرڅو موږ به پار کوو افتر لس می خره ولم خو دا کم ډیر چې چری کې شل د روپې می خره د روجي نه ارزان نشي ویلا څوک چې وایي چې ارزانه شوې ده غول خوري او دا شل د روپۍ ده دغه نه ارزانه شوه د روژې نه او نن دا میخه شوې ده په دوه لکه په دوه نیم لکه دا میخه شوې ده په دوه لکه اویا موږ خرڅوله ده دا مخامخ ولاړه خلک وایي د بېپاریان سیز او په دې اولنو ورځو کې ګران یو د اختر شپې ته ارزانه دا خلک لیونی ځکه دي که نه چې په اویا په کساب په شپېته د روپۍ منه څاروی اخیستې دی او دا غوښه دوی خرڅه کړې ده په دولس روپۍ کیلو چا ورته نه دي ویلي چې دا دې ما له سره کوو چوپ کرکې تیلی اخیستې او کور ته تللی دی او اوس چې دی نو دوی قربانۍ له کال پس راشي څاروی دي نو د دوی مزغو کې بل بل سي دا نه فور لوري دي اخله چوي پیار والا ریټ کنا چې نه والا ریټ وسره کېر سو دا دغه ریټ دی دا د دې د روزه کې مونږ دا خرڅ کړې په دولا کاتیا پینداتیا دا می خه او صحیح ده دا کسبا نه دي دا سره نه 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 خو نه دي صحیح ده صحیح ده ډیر مننه ما جام نه کرانی نو دا خو ګنا نشته صحیح صحیح مال ګران دي صحیح ده بھائی آو جانور تو خریدنے ہماری بس کی بات نہیں تو ایسا کرتے ہیں بھاگتے ہیں